دا کتابونه د کتاب د نړیوالې ورځې په مناسبت د کندهار ښار پر علامه حبیبي واټ د ازادي مطالعې لپاره ایښودل شوي. د ژوند په نوم د ادبي ټولنې مسؤلین وایي چې د دې کار څخه هدف په ټولنه کې د مطالعې فرهنګ ته وده ورکول دي. یوه ستونزه چې خنډ ګرځېدلې د هغه د کتاب نه لوستل دي. زموږ ځوانان که څه هم پرمختګونه لري خو د کتاب په لوستنه کې ډېر پاتې راغلي دي. موږ غواړو چې د کتاب لوستنه ډېره سي او د کتاب لوست په کورونو کې، په موټرونو کې، په اصطلاح سلمانیو کې، په اصطلاح په داسې ځایونو کې چې هلته خلک انتظار باسي هلته کتاب ولوستل سي او همدارنګه د کتاب دود عام سي. چیرې موږ وګورو زموږ د مکتب شاګردان د مطالعې سره بیخي هېڅ روابط نه لري. نو مهمه دغه ده چې د دوی د تشویق په موخه، د دوی د هڅونې په موخه دغسې حرکتونه شروع سي تر څو خلک د کتاب په ارزښت پوه سي، د کتاب په ترویجولو کې د خلکو سره کومک وکړي. کندهار کې دا مهال 144 کتابتونونه فعال دي چې یو یې د میرمنو لپاره ځانګړي دي. د کندهار د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي د تیر په پرتله په دې ولایت کې له مطالعې سره د ځوانانو لېوالتیا زیاته سوې او د ورځې لسګونه ځوانان د کتاب لوستلو په موخه کتابتون ته ورځي. په یو ځای کې پوهنتون وي، په یو ځای کې محصلي دي، په یو ځای کې زده کړې کېږي. طبیعي خبره چې هلته به مطالعه زیاتېږي، هلته به مطالعه دودېږي، هلته به د مطالعې دپاره کسان ورځي. نو د پخوا په پرتله باندې په کندهار کې خوشبختانه چې محصلین او عام خلک، شاګردان اوس ډېر سوي چې مطالعه وکړي، کتابخانې ته ولاړ شي، د هغه کتابو څخه استفاده وکړي. افغانستان کې د کتاب نړیواله ورځ داسې مهال منځل کېږي چې د دې هیواد ملي ژبو ته پر ژباړل کېدونکو کتابونو څېړونکي لا هم نیوکې لري او د سمون لپاره یې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت پاملرنه اړینه بولي.